السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من سلة يا رنم يا رضا، بس يو روجر تو باتي تو نخير سر ان شاء الله. انت بدي دي دي خپل مرګر سر جماعت ان شاء الله. ها ہمارا سرم راغل ان شاء الله. تو دار کې دغه رحمت قبول منظور کې امين امين. خصوصي مهمان زمو سره راغل دي افغان محمود مصطفى دي بارګه سره خیال لې نن دي مامو پروگرام د کوي د خپل پخوان نه مامو خلا د مړي زیات مزو کوي دي یو تقریبا 27 لګم کې نه بالکل پروگرام جوړ کې بالکل بالکل ډېر خوند وکړه. لکه پوسټ بڑا ګرام افغانستان دی، وزیرستان دی، مسافرې ما ځان په زور خوشحاله لګ پروګرام به تاسو ته جوړوم. لږه په تاسو مزه بنی الله حي على السلام.